10 پہ دے یا دس تے ویڈیو جوڑا تو چلو اچھا بس ہاں ہاں چھاڑا دے بہار ہمڑا منگو تو وقت ہی نہیں لگیا تا ابو خدا سے مارا کرتے لاس کو السلام علیکم ملګرو څنګه امید لرم ټول به د جول په مزو کې به ملګرو د خیر به سار را پاسې دو سو و سار وخت دي او د خیر وخت کوم بار ډیر زه ته واورم شي ده بار زو او تاسو کوم غوند مناظر خایو موږ سره اوسې او ویډیو سره پوره دا تاسو کته شي ملګرو واور ما شاء الله ډیر زیاته شي دا چې کوم د بنگلا د تاسو چې ما ویلی و خو شپې موږ راغلی نو صحیح نه ښکارې ده او دا تاسو کته شي ملګرو واور ډیر زیاته شي زو ورځم او دغه کوم نه غاډي ولر لیدام چې کوم نه سٹارټ کیږي پول جام دی او ماشاءالله صرف نظاره چې کوي او دیونو کوم چې کوم نه واور تش واور واور دې ذات خسته کړ نو ملګرو ماشاءالله صرف موسم چې کوي او دغه کوم نه یا شاته مرګر لیدې چې نه کوم دلته کار کوي بهاري سره او بهار دند دې چې کوم نه ناشته تیارې د خیر او اوس په کوم نه موږ سره خوشا کر لوزي نو ملګرو دا چې کوم دی اوس بهار هم د خیر راشي نو بهار هم را سره چې کوم دی بار چکر وي خو چې کوم دی هم ګرځي چکر مکر بو وو او ماشاءالله ور ډیر زیات شوی دا بهار چې کوم نشته تیارې نه غینه بعد بخیر زوم سوسې دا تاسو کته شمال ګورو بس اوس چې کوم درا پاسې جو سار سار و او رشي و بس مل اش ملوال د پر خمس دار ویډیو کو او تاسو کته شي ګاډي چې کوم دی بالکل خراب شي وي دوی چې کوم دی ام چرته تل او ګاډي نه سٹارټ کیږي دومره یخنی نو د کوم پسې نشي ولې دی یخنی او او ما شاء الله سره چې کوم ګورو رخ کولې ما شاء الله او رشي نه دی ونه کی اسی ښکاری کنه رخ کولې ما شاء الله سم مالو چې او ارزیا چې کوم دی ټک سپین پروت دی بس ما ګوره خنه ناشته موکړه لا او مونږ چې کوم دې دن لګري سټوک دا وارم لګه کم شو خیر وسو مخ کې زو او خته نا وارم چې کوم دې هلي شو ډیر تاسو کو زوخه ما نو بهاري وسې کوم دې وای کم خو بزو چکر وو یا بس راځه لومبې دا نې زېلا کا ګورو بیا په دې لر راته شو راځه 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 پسې نو ملګرو اخیرا تاسو کته شو زه خیر روان شو بهاري را سره دې دا چې کوم دې دې خګر دې درې دې ته دالې پنځه پکاله تر کې درې سالو رګه بهاري عمله ونه کی راځه پسې زه خیر زه بهاري مونږ ته زه خا تاسو کته شو ملګرو دا وور شو دې ته شو زه کوم واره ویل شو وخت سال ډیر زیات او سر ما شاټونه غوښتي تاسو چیک کړئ هغه واره گزار نه کوي اړه دړ کوي نو دا تاسو کته شم ګرو ماشاءالله موسم صرف چیک تاسو د کم دی لاندې او و روخه ما ستک سپین پروت ته بهاریا دا هو ته خو ان شاء الله سبا بیا دین ډیر یو ری کنه سبا او به کم چیرې جا ډیر و رجل ته بیل خو مخه غر نه شاته دي هاغل ترې او ملګر تاسو کته شي بهار وای کنه خامخ هغه ځای کوم د خلک غر نه ډیر شاته ډیر مزیدار و اوره او دی حضرت کته ملګرو هغه ځای کوم دلته د دین امجات و اوره د خیرال ته هم چکر و خو سبا ان شاء الله تلو زه دې ویلاګ دې تاسو ته شاو ته خو په غریبانه بزو ها او ځکار کو اترا او اترا شته غو خایا هغه ځای کوم ځای غواګان و حاجی ملګرو سم بوزم دا چې کوم دلته بهار چې کوم دې بدی و اوره کې کوم دلته سم میخ ساتي قصه کوي لکه غاریا علم یخنی نه مړ بشي ځا ماشاءالله یار بهاري ډېر خموس تاسو کته شمال ګور ته شو وره او دې کوم دې ونه خوې ګلان سره وګورې لا دې روان دي دا خیر مخ کې زو ته غونډه راکا ته ها چرته ولويږي پدې راځي نو بهاري دا خیر ته ځته عزیز وین یار تاسو کته شمال ګور وره ما وره پرته لا اندي او ماشاءالله اوس غارم راو خد هغه دا په کې خبره بهار ښه خبره چې غارم ډایرک راو خي جلتا سبا شو زمونږ سبا تر غلې ته خبر ته وکی دا حال ته زم کله څه دي حال ته چې رګه اسپی خپل ته تیار یار مړه دا بخاری ته زم څه دښمنه دي اسپی دا کیا مالګرو یو چې کم دی هغه بل سپې وو هغه چې کم دی دنه دی دوه هغه لړ وو چې نو پری دی اچھا کم نه لګي خو لکه صرف مستی دی خو لکه بیا هم خلک چې کم دی دا کوي دا اسی کپړې ساکي او زل تر بل دی تاسو زوخه ما هغه دی ربړه مو سوالات نو خیر اوس هغه ته ورزو الله دې خیر واچي و سړی و دې واره کتا سو سپیشل ساتي ته سو غلا لره زوګ ځان له کار ګوري مو بهاره چت او کندا ګوري ملګرو ګوري واره سره چې ته ماشالله واره شوې دا خو بس ویلې شو له پغورو پراتر ملګرو تاسو زوخه ما غري نه
غر باندې واوره پرته ده. ولې بخاري پرې بوځي یار. د خیر ملګرو بس موږ سره اوسئ او د خیر روان او د خیر هلته یو ډېر کیا ملګرو چات کو تا گورا سینے پس ٹمونه ولی ہاو گنے لگا کا چکم دے ہاو نی املو نی کی ہاو کنا ماش لو گور ملگرو موسم تر خیر بس دا چکم دے زیر او شا تا یو ناس بد بد گور رامن دے نی کی بہاری دا گور ہے ہلو ہلو نا خے جا تڑ لے جی جی یہ ات چلو اچھا بس ہا ہا چھاڑا دے بخار مړه موږ ته وختینه لګیا ما ته به ویلې اوس وختینه لګیا مې کار ته او درې درې چاړه غن ګو هاو ګر ما ته به خو له بس جاته یار تاسو غسه د څه څه خبرې موږ کلی کې یو څه نشو کولای بس دا کوله الحمدلله باندې هغه جنریټر مونیټر انډیا جنریټر نه خدای کار کا دغه دې تاسو اورنګ ماشين دې دغه بخار ظالم ته وای ګر موږ به دې شیر نه پویګو ها تاو دلته عمر تیر کو تا پتره بس بهار مخ کی کوم د خیر مخ کی علاقه خا پر نو ځ خیال کو الهګه زام لے الهګه شو گزار کو الهګه الهګه مور دی با دینل الهګه راکز بخاری مولا زازا شش ټک ویولا تا وګره ورګرو کوم ته چاړه املا وکړه الهګه واره راکا واره کونډا وا دا وسو ګره ورګرو دی دا کار دی چاړه ری کوس واره لمه یولا لگا اے من اون ویڈیو لگا تختا اگا را اے پرے پورتا سی تم سے تے لگا کو دی بھی ہوا تے لگا زم کلی کو فکور کے دیوالو نے لگا لگا پورے کا سب یوں نہ ہو کڑا لگا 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 دا سو بول دی دا والا مګنه له منډوس پم راو کوار دې ساډیا هغه تور سټیا دا وګوره مرګ اوسه دا واورې پاور ته تخم سټیلم خوسان ورک سټ سټیلم خوسان ورکړې ده ها او دا خبره خزه بهاریا نه نو دا خبره سیده دا خبره خزه چې غون پنجابیان دې پوي ګرون ځاله په خاص ذات خبرې کو ماشاءالله بیا بل خیر صدورم چکر مکر بوخ او ماشاءالله موسم ډیر زبردست یار داسې بخاریا ګورګوري دي ګورګوري ګورګوري دي راواله ګورګوري دلته سکه ما نه سخره تر کې ماړه دا اوس پرا ما بلڅو اره خو ها خوراک دي صحیح وای نه نه څه مرچ کې دی راکا بات ته صحیح دوړه ته پرتا نا نا لگا سور مرچ کہہ رہا تھا کیا نہیں اوخرا نا مڑا لڑکا سا بزال تب دو رکھ کو دا سی تو کہ مرگر تو کہ مرگر کو دیس نوں دتا پتہ یا سی کمنٹ کے خامہ ہوا ہے ہاں پتہ دا سی دی نا ما تو سور مرچ کہہ کرے گول نہیں دا دا کہ خڑج دے اب تو سر بول دے بھوسڑی خڑج دے لے کتا ہو وی نہیں ہو لے کا راسا راسا خڑج جا ہماری سڑے کے اور ما اپنے دن ورا چھو راسا راسا بخاری بس خار دې ته مو ما پکاله دې لکه دې خورازه مړه بهار یې هر څه نو ملګرو دغه چکم دغه ویډیو او دې به چکم دغه خیر پارتوم راځي اې تر انتظار کوي او سپورټ کوي چینل سره ضرور سبسکرایب کړئ موږ اوس اجازه ترا کوي والسلام